السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ زیم استاد سرور ایمل خان ایمی په دې ویډیو کې برازو موږ د فارمیسی پروجیکټ په اړه خبرې کوو چې هاو ټو کریټ ا فارمیسی پروجیکټ چې د فارمیسی چې کوم ډیټابیس ته هغه په ایم ایس ایکسس کې څنګه کریټ کوو یعنی ډیر اسان طریقې سره موږ دغه پروجیکټ سکو کمپلیټ کوو کچر ته تاسو زموږ په چینل باندې نیو یس نو زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ او د نور ملګرو سره دغه ویډیو شیر کړئ چې هغه ته هم ګټه واخلي نو راځو په خپل پروجیکټ باندې سکو شروع کوو فرست اف ال بتا سره راشي ونډو آر دلته بتا سره ټایپ کړئ موږ دغه کم پروجیکټ چې یا ډیټابیس چې دا موږ په سکه کې کریټ کوو په ایم ایس ایکسس کې صحیح ده ان شاء الله نو ایم ایس ایکسس بتا سره ټایپ کړئ نو دلته راشو بلانک ډیټابیس په موږ واخلو دلته ورته نیم ورکو لیټ سپوز دلته ورکو فارمیسی صحیح شو فارمیسی ډیټا بیس صحیح شو نو دلته وای چې فارمیسی یس ها نو دلته برا شو موږ ستا کریټ دا را به شو ټیبل ډیزاین تا نو ان شاء الله په فارمیسی ډیټا بیس پتا سو ان شاء الله ټول پويږي او پدې کې مین کم ټیبل چې دی موږ سره شې دی میډیسن دا اورډر دی او سٹاک دی یعنی دا غا ټیبل پکې ډیر مین دی نو ول برازو موږ میډیسن دا لپاره یو ټیبل کریټ کوو بیا و نیکست ور پسې موږ سٹاک دا لپاره او هغه پسې کوم ډیر امپورټنت دی هغه سره شې دی موږ سره اورډر دی نو ول میډیسن ټیبل موږ سره کوو کریټ کوو دا غا دا لپاره موږ سره پکار دی ډرګ آی ډی پکار دی صحیح ده نو دا موږ سره په آټو کې واخلو تر څو په د باندې موږ پرایمری کی ولګو مطلب تاسو مختلف کی دي پرایمری کی دا فارن کی دا کاندیدیټ کی دا سوپر کی دا د هر کی چې د خپل فنکشن دی او دا مختلف ریلیشن شپ کې سکو موږ یوز کوو په دې به ان شاء الله بیا نیکسټ ویډیو کې خبرې کوو چې آیا دا کی موږ په کوم ځای کې یوز کولای شو نو موږ ورپسې نیکسټ کوم اټریبیوټ چې اخلو نو هغه به موږ سره شي ډرګ نیم مې سیدا ڈرگ نیم بوالو پر شارٹ ٹیکس کے بے واخلو اور پر دے ڈوسیج بواخلو ڈوسیج اٹس مین دا ہر ڈرگ چھے دے منگ سرا دو سوا یا دری سوا دا ڈوسیج اسی مطلب 200 یا 300 سے شے ڈوسیج ہاں نیکسٹ اور پسی منگ سرا سشے دے دلتا فارم باخلو مطلب کم پارم کے دا ڈرگ مطلب ڈراپ کے دا یا کریم کے دا یا کیپسول مطلب دا آگے فارم پکار دے سیدھا نو نیکسٹ اور پسی منگ سرا سشے بیچ نمبر چې دا کم دی یی مطلب دا کم بیچ نمبر دی موږ سره دا هر ډرګ خپل یو بیچ نمبر ای او نیکسټ پسې موږ واخلو دا د چې کم موډیفایډ ډیټ ته دا به پسې واخلو مطلب ډیټ ان ټایم به کو دا نیکسټ ور پسې ایکسپایر چې کم موږ سره ډیټ ته هغه به موږ سکو اټریبیوټ واخلو ډیټ ان ټایم ته دا چې کله موږ دغه اټریبیوټس واغستل ډرګ آی ډی دا ډرګ نیم دا ډوسیج دا فارم دا پیج نمبر دا موډیفایډ ډیټ دا ایکسپایر ډیټ دا نو دا چې کله موږ واغستل دې باندې به اوس موږ پرایمری کی ولګو سیده ځکه دا موږ سره اټو نمبر کې دی نو موږ به پیو پرایمری کی ولګو دا موږ سکو سیف کو نو ماته ستو وی چې موږ سره پدې کې مین ټیبل دی چې لکه میډیسن صحیح شو نو میډیسن موږ سره پدې کې یو مهم ټیبل لا صحیح ده نو دا موږ د دې لپاره یو ټیبل واخلو میډیسن میډیسن ټیبل موږ سکو دا په دې نوم باندې موږ سکو سیف کو نو دا اوس موږ سکو لو ها نیکسټ ټیبل زموږ د آرډر په کار دی کریټ ټیبل ډیزاین او دلته د آرډر لپاره کوم اټریبیوټس دي نو موږ سره فرست چې دی د ډرګ آی ډی دا نام کې به واخلو بیا موږ سره ډیټ دی سیده نو ډیټ یس اوکې ډیټ ان ټایم نیکسٹ رو پسی کوانٹیٹی دا صحیح شروع نو دا هم نم کی اخلو دلتا دا کوانٹیٹی مطلب دا دا چی سمرا تا غوالی دا غد رکس صحیح دا کوانٹیٹی نیکسٹ اٹریبیوٹ رو پسی سیمنگ سر اماؤنٹ ایڈیٹ خبر رکھو صحیح شولا اماؤنٹ ایڈیٹ دا هم نمبر کی لکا مطلب اماؤنٹ او لطو لکو ایڈیٹ نیکسٹ اٹریبیوٹ چور پسی دے منگ سر پی مود دے صحیح شولو نو پی مود مطلب دا دے چې دا موږ سره په کیش ډول باندې دا پیسې او کویا و په چیک باندې سی شول دا خبره کوي نو په آرډر د پاره چې موږ کوم ټیبل جوړو تاسو ته ګوري ډرګ آی ډی ډیټ کوانټیټی اماؤنٹ ایڈیټ او پیمنٹ سی شول نو د دې کې نور څه نشته دا موږ سیف کو د دې ته موږ سنو مور کو آرډر سی شول آرډر ټیب اوکے موږ ته سوي چې دغه اولډ ایگزیست یس پرایمری کی په غواړی نو نو دا موږ سکو بیک کو بل ټیبل کتا سو جوړوي هغه بسره پر جوړو
هغه موږ سٹاک دپاره ټیبل ډیزاین سٹاک دپاره موږ یو ټیبل جوړو مطلب ډرګ آی ډی به ورکو دای شو نو ډرګ آی ډی نام نیکسټ ټریبیوټ ډیټ دای شو ډیټ اوکی ډیټ ان ټایم او نیکسټ ورپسې موږ څه سیف پرایز نو پرایز دپاره نام پکار دی او ورپسې ټیکس ټیکس خو می کنه نو ټیکس په موږ سره څنګه ای ټیکس باید موږ سره نام وي صحیح ده ته وی نه او ټیکس نمبر کوانټیټی ته شلو نو دا باید موږ سره صحیح څومره کوانټیټی راځي نو دا خبر هم دلته امپورټنت ده دا اټریبیوټس او اماؤنٹ موږ سره دلته خبره کوو ته شلو نو اماؤنٹ او نیکسټ ورپسې کرنٹ مطلب کرن انوینٹری دا پس کې کړی ده ای شو نو دا هم سره نام کړ دولی کچ کرن انوینٹری ای شو ان شاء الله پدې کې بس نه نو سٹاک د پاره بتا سو ډرګ آی ډی واخلې ډیټ په واخلې فرایز په واخلې ټیکس په واخلې کوانټیټی په واخلې اماؤنٹ په واخلې او کرن انوینٹری مطلب دا ډېر امپورټنت اټریبیوټس دي کدی کې تاسو نور اضافه کوئ ان شاء الله کا مشکل نشته او پکې بیا موږ اپډیټ کو دل دا بتا سو په دبانې پرائمری کی ولګوي سی دا یس پرائمری کی دا موږ سکو سیو کو او د سپونیم سره به سیو کو تاسو ګورئ دلته سٹاک اکو نوم سکو سیو کو صحیح شو سٹاک پون موږ سکو سیو اوکے نو دا درې وړه موږ دلته کریئټ کړل صحیح ده نو ان شاء الله دا سیو شو نیکسټ راځو موږ دلته اوس ګورې دلته موږ سره یو میډیسن ټیبل جوړ شو یو د آرډر لپاره جوړ شو بل سٹاک لپاره کریئټ شو نو په دې کې داسې خاص نشته دی اوس به راځو موږ د دې سکو ریلیشن شپ په جوړو نو ریلیشن شپ موږ جوړو چې څنګه کیږي را به شي تاسو ډیټا بیس ټولز ته دلته ریلیشن شپ باندې بسو کې کلیک کوي دلته میډیسن ټیبل اور زمنګ پکار دا دای شو نیکسټ پسې دا آرډر ټیبل پکار دی او سٹاک ټیبل هم په کار دا به کلوز کی اوس ګورې دا الیټ دا ست درې ټیبل ته ښکار دی دا دا درې ټیبل به موږ زل د سکو کی لینکس پې کو مطلب لینک کی مطلب د دې هغه لینک به موږ څنګه برابر ودی کی نو ما تاسو ته اول نه سٹارټ کیو چې موږ سره پرایمری کی پارن کی سوپر کی کینډیډیټ کی دغه ټول کی یعنی چې دلتا یوزج معلومیږي سید ان شاء الله نو تاسو ګورې دلته موږ سره اول څه پکار دی میډیسن ټیبل پکار دی نو دا به موږ مخ کی کو دا بدل ته سیدا سٹاک ټیبل دلته دی ریلیشن شپ ته لګتا سو ډیر زیات خیال کوي سیدا دلته په میډیسن ټیبل چې کوم پرایمری کی لګي دلته دا په سٹاک باندې هم پرایمری کی لګي دلته خو آرډر باندې پرایمری کی دلته نه لګي مطلب دا فارن کی دا نو موږ به دا میډیسن په پرایمری کی راواخلو په سٹاک ډرګ دی باندې وسکو آی ډی باندې به فریک دو چې کله موږ پرې خوستو نو دا ټول چیک پتا وسکای ولا گوی سینه مطلب دا چې کوم اپډیشن او ډیلیشن بیا کیږي نو هغه د پر د موږ کو کریټ تاسو ګوري 1 ټو 1 ریلیشن شپ شو کریټ شو اوس ګوري میډیسن سره باید سٹاک دلته موجودی کنه خو اوس کله میډیسن کینو آرډر په کار دی نو اوس د آرډر دارا خلو سیدا د اټریبیوټس او په ډرګ آی ډی باندې سکو فریک دو نو تاسو بدلته ټول ته سکی چیک آن کی چې کمان کو دلته به جوائن کی تاسو ګوري جوائن دی کنه دی اوکی کریئټ نو تاسو اوس کتلی شئ چې دغه ریلیشن شپ موږ څه شو اوس کریئټ شو او ډېر ایزي دی انشاءالله صحیح ده نو دا اوس موږ سکو کلوز بې کو تا ته وایي چې ډو یو وانټ ټو سیو چینج نو تا دغه د لایوډ چې کوم ریلیشن شپ دی دا سیو کول یس سیو بې کو ها دلته تاسو ګورئ یو میډیسن ټیبل دی آرډر ټیبل دی او سٹاک ټیبل دی میډیسن ټیبل کې موږ سره انټری کوو دلته زه یو ډرګ نیم ورکوم صحیح شلو نو دا غا ډرګ نیم لیټ سپوز مونږ ورکو دا د ډوسیج به سمري انځه سوا کم فارم دی مطلب کیپسول دی بیش نمبر 45 او موډیفایډ ډیټ نو دلته نو تاسو ګورئ دلته اټومیټک ډیټ سی دی سلیکټ ولې ال تم سره اټریبیوټس کی ډیټ اینڈ ټایم مونږ ورکړو 27 او ایکسپایر ډیټ ک تاسو ګورئ مطلب دا په 2022 باندې راغلی دی صحیح دا ایکسپایر ډیټ مونږ دلته ورکو
نو ایکسپایر ډیټ په موږ لګ مخ کې کو 2023 ای شلو په دې تاریخ باندې سکیږي ایکسپایریږي دلته دا پلس ساين بتا سو کلیک کړئ دلته ما غا ډیټ تا چې کله تاسو آرډر راولای سید آرډر کوي تاسو چاته نو دا غا ډیټ پتا شو کوئی سمره کوانټیټی مطلب 1500 پیکټ سمره پیسې پرالي دیال لزر سید پیمنٹ کتا سو گورئی نو کیش چیک کیش وی ہیدا انشاءاللہ پارٹ 1 بس تم رہو زکا کنور ویڈیو کو نو دا ویڈیو غلین چی دی زیاتی گی نو بیا پا اپلوڈنگ کلکشن پرابلمی نو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے امنگ با دغا دا فارمیسی پروجیکٹ دا پارا سو ڈیزائن کو فارم بورت جوڑاو